په افغانستان کې دوه ځلې زندول شوې ولسمشري ټاکنې دغه تیر شنبه یعنی د سپتمبر پر 28 وشوې. د ټاکنو پر ورځ نږدې 4000 د رایو مرکزونه پرانیستل شوي وو. شاوخوا 9.6 میلیونه خلکو رای ورکولو لپاره نومونه لیکلي وو. د افغانستان د ټاکنو کمیسیون اټکل کوي چې 2.5 میلیونو خلکو رایه ورکړې ده. موږ نن په ساسغه کې پر دې خبرې کوو چې د ټاکنو په بهیر کې ستاسو تجربه څنګه وه. نو ورزو د کابل له شپږمې نه احمد شاه اندړ ته چې دی په ټلیفون راسره دی. اندړ صاحب، ستړی مشې، تاسې رایه ورکړه او که هو تجربه مو څنګه وه؟ اندر صاحب له کابله لکه چې راسره نشته دی، ځکه په ټلیفون کې زه اورم چې لږ ژغاستی، نو کیدای شي په لیکه کې کومه ستونزه وي. خیر، که مو وکولی شو بیا به یې راواخلو د خپرونې په اوږدو کې. نو پر ټاکنو باندې خبرې کوو. ورزو ننګرهار ته له هغه ځایه ذوالحجة اطرافي پر ټلیفون ده. ذوالحجة جانې، ستړی مشې، تاسې د رایې ورکولو ته تللي وئ او که هو څه ډول وه، څه مو ولیدل؟ علیکم سلام، ما ویلی ما رایه ورته کوم د مرکزونو څخه ده. دا ما هم خپل پروسا دی رښتیا کوه، وای دا ورنه په کې دی رښتیا کوه. د ګونو باندې هم نن هر څه ولې ټول برابر شي ول نه خل کو دی ورته ورته او ما یې دا نه څون دا چې د کابل په نه وا هغه د پېمېټي سیستم مشکلو نش کولې زمون خلک تر یو نه ازل پاتې دغه شو چې د پېمېټي کوم لاس ډیره ورکی خپل سرنوشت خپل اوټاږي. ځکه انتخابات او ملي پروسه د ټول وړاندې په دې لري دا په شرایط برابر وي او تر څو مخا خبره په انتخابات کې دا واسه د انتخابات تجربه دې معلوم کسانو ته هم ځانګړې سہولت برابر کړو. موږ معلوم کسان هم کولای شو چې لاړه ځای ورکړو خپل ورسمشر په خپل اوټاږي. ښه، تاسې د بایومټریک خبره وکړه او څه ستونزې مو یاده کړې؟ څه ډول ستونزې وې؟ ستونزې مجموع کې ډېرې وې. مرکزونه ډېر ناوخته مهاله جوړ شو، هغه جوړ خو په هر صورت یګانه جدي ستونزه چې وه په غونډ افغانستان کې، هغه د بایومټریک سیستم مشکل و چې تر یوولس ورځو پورې نیمه ورځ بایومټریک سیستم نو جوړه ده. هغه بایومټریک سیستم له منځه لاړل، هغه کسان چې تصویر پرې کړ شوي په شرایط برابر لاړل رایه ورکړه. او بله خبره دا وه چې مجبوره شوه دې څلور بجې ویلې چې موږ مراکز ته ځو. مراکز تړلو سره ډېر خلک بیرون پاتې وو. مجبوره شوه تر پنځه نیمه بجو پورې رایه ورکونې پروسه اوس بهغلو تر پنځو کولی شو رایه ورکړو. پنج کونډه په ننګرهار د پاتله د نور انتخاباتو اتیا سلنه وه. ډېر مننه ژوندۍ وسی چې په خپرونه کې د برخه راسره واخیستله. ستاسو د ټلیفون شمیره یا لیکه داسې صفا ما ته په غوږ کې نه لګېدله، ګوندې چې زموږ لیدونکو او اورېدونکو ستاسو غږ سم اورېدلی وي او په خبرو باندې مو پوه شوي وي. کور دې ودان د بی بی سي پښتو پر سوشل میډیا یا ټولنیزو شبکو باندې ډېری دوستانو خپل نظرونه په همدې اړه راسره شریک کړي دي. له فیسبوک یو څو درته راخلمه. ژر ژر هدایت الله کلیوال لیکلي دي، تیرو ټاکنو په پرتله دا ټاکنې ډېرې روښانه وې او په ډېر ښه ډول وایي وشوې، هیڅ امنیتي ستونزې نه وې. نور محمد مومن د بیا وایي، زما د رایه اچونې بهیر ټول 3 دقیقې وخت واخیست. د امنیتي ځواکونو او د ټاکنو کمیسیون کارکوونکو چلند له خلکو سره ډېر ښه و. مسعود رشتین بیا وایي، یوازنۍ ستونزه چې د خلکو ګډون یې کم کړی وو د ټاکنو پر روڼتیا نه باور و، اما په هوای نه و. نو ځکه خو عوامو هیڅ زړه نه ښه کاوه چې ورشي. له اکثریت افغانانو سره وایي اوس هم دا فکر دی چې زموږ رایه ټاکنه نه شي کولی، ځکه خو یې کارولو ته زړه نه ښه کاوه او نه وتل چې رایه ورکړي. نو د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت پروګرام کې د ستاسو غږ برخه ده. نن په ټاکنو باندې خبرې کوو. پر دې باندې خبرې کوو چې د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو کې که تاسې رایه ورکړې یې، برخه مو پکې اخیستې، ستاسو تجربه څه ډول وه، او که مو رایه نه وي ورکړې ولې مو نه ده ورکړې، او څه دلایل مو درلودل چې ولا نړۍ لکه ځینو دوستانو چې راسره خپل نظرونه شریک کړي وو.
هر څوک بلابل نظرونه لري، ځینې دوستان خوښ دي له پروسې، ځینې نه دي خوښ. په دومه برخه کې د خپرونې پرې خبرې کوو. نو راسره پاتې شئ او چیرته مسئ. د بی بی سی پښتو لري دا وخت کې ستاسو غږ برخې ته ور بیا راغلی. نن پر ټاکنو باندې خبرې کوو. د افغانستان پر دغه تیرو ولسمشریزو ټاکنو دا پوښتو چې ستاسو تجربه څنګه وه، څه مو ولیدل، څه مو احساس کړل، څه ښه وو او څه لا هم ښه کیدای شوی. نو ورځو له تخاره یوه دوسته چې خپل نظر یې په ویډیو کې موږ ته رالیږلی دی. نشوی کولی رایه ورکړو د خپله سیمه کې. نو سپیکر هم ووالی وو په تذکره باندې مختلف ډېره علاقه مو درلودله چې رایه ورکړو، خپل د خوښې کاندید نومان ته رایه ورکړو. نو په دې رابطه موږ طالبانو موږ ته ګواښ کړی وو چې حتی د له کوره ونه وځئ. ځینې اعلامیې هم پخش کړې وې په جوماتونو کې، ویلي وو چې که څوک د انتخاباتو په ورځ کوم شایج ته ولاړو یا په سړک مو ولیدل نو ګیله به یې له ځانه وي، یا به یې ګوته پرې کېږي، یا نور عکس العملونه به ورښودل کېږي د طالبانو له لورې نه. نو په رابطه تنها زه نه، یوازې زه نه، نو ډېر کسانو چې غوښتل رایه ورکړي، خپل د خوښې نومان وټاکي، اما ونه شوه کولی چې هغه سایج ته ولاړ شي. لکه دغه دوست په ډېری سیمو کې ډېری دوستانو ونه شوی کولی چې خپلې رایې وکاروي، او دلیل یې هم دا و چې له طالبانو یې ویره وه. په کابل کې ډېرو خلکو رایه ورکړې او وتلي وو. لونګین راسره، لونګین کوچی راسره له کابله همدا اوس رجیو ته وصل دی. کوچی صاحب، تاسو هم رایه نه ورکړې په کابل کې، ولې مو نه ونه وتلی او ور مو نه کړه؟ لونګین کوچی، او تاسو د تلویزیون ټولو کارکوونکو ته باید ووایم چې ټاکنو اوسنی بهیر ډېر پیکاو کمرنګ و. د افغانستان سلګونو ولسوالیو کې ټاکنې نه دي شوې. د امنیتي ستونزو له کبله د رایه ورکونې زرګونه مرکزونه تړلي وو، او خلکو په دغه رایه اچونه کې برخه نه ده اخیستې. د یادونې وړ یې بولم چې ښارونو کې هم د خلکو ګډون په بې سارې کچه ټیټ وو. خلکو د ټاکنو په دغې پروسې خپل باور له لاسه ورکړی، او په جګړه کې ټاکنې د وخت ځای ګڼلې وه. بل وخت په جنازو کې، ولس په مرګو کې ده، په بمبارو کې ده، په چاودنو کې ده، په چاپو کې ده، په داسې حالات کې موږ ټاکنو ته نو سولې ته ضرورت لرو. د اوسني وضعیت نه راوتو ته ضرورت لرو. لومړی باید د پاکو شفافو رڼو ټاکنو زمینه مساعده شي. دغه نه بعد بیا خلکو ته صندوقونه کښېږي چې خلک د خپلې ارادې تمثیل پکې وکړي. په دغسې حالت کې چې تقریبا د افغانستان 90% خاوره د وسلوالو مخالفینو په لاس کې ده، هغوی د ټاکنو کوچی صاحب، تاسو په کابل کې اوسېږئ، ستاسو په سیمو کې، په همدغه سیمه کې چې تاسو اوسېږئ، دغلته د رایو مرکزونه پرانیستي وو که نه؟ همدلته پرانیستل شوي وو. ډېره ګډوډي وه. بعضې ځایونو کې د خلکو نومونه نه وو، بعضې ځایونو کې بایومټریک ماشینونه خراب وو، بعضې ځایونو کې نظم او ډسپلین نه وو، نو هر څه ګډوډ وو. نو ستاسو دلیل یوازنی همدا وو چې بې نظمي وه، ځکه مو رایه ور نه کړه، که څنګه؟ نه، دلته خو موږ مخکې یادونه وکړه که نه چې په داسې یو حالت کې چې جګړه وي، په جګړه کې خلک د خپلې ارادې تمثیل نه شي کوی، هلته ملت رایه نه شي اچوی، خلک په ټاکنو کې ګډون نه شي کوی. نو په دې حالت کې موږ سولې ته ضرورت لرو. سولې ته باید اولیت او ترجیح ورکړو. خو ځینې به دا ووایي کوچی صاحب چې په هغه سیمو کې چې امنیت شته، په هغه سیمو کې خو اقلن خلک راووځي او رایه خپل هغه قانوني حق خو وکاري، خپله رایه خو دې ورکړي، او بیا به کتل کېږي چې څوک واک ته رسېږي او که نه، وایم بیا د سولې خبرې پر مخ وړي. دلته یو همدل عمل همدا و چې په دغو کاندیدانو کې ډېر ناهله کاندیدانو، په دغو کاندیدانو کې ځینې کاندیدانو د ملت په وینو لاسونه سره دي. تور به په چا نه لګوو. ښه، ډېره مننه. تور به په چا نه لګوو. مننه چې برخه مو راسره واخیسته. نه پوهېږم، لکه ټېلیفون کرښه مو قطع شوه. بغلان ته ورځو. له بغلانه امینه ورداګ پر ټېلیفون راسره ده. امینه جانې، تاسې د یوې خبریالې په ډول د ټاکنو د ورځې بهیر څاره، د رایو په مرکزونو کې مو څه ولیدل؟ ډېره زیاته مننه ثنا جانې، سلامونه تاسو ته او د بی بی سی تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته. زما غږاوري، زما په اند باندې چې د خپل نظر تاسو سره شریک کړم، په د افغانستان په اوسني وضعیت کې او د خپلواکو کمیسیونو لخوا نه د ټاکنې مشخص تاریخ باندې داسې ټاکنې په ټول هېواد کې ترسره شوي، او خلک په ډېری ځایونو کې په ډله ډله باندې راغلل، د ګواښونو په منلو سره راغلل، خپله رایه یې وکاروله،
داد افغانستان د لنا ټول افغانانو ته نه بلکې د نړیوالې سطحه باندې د خلکو په راست ګډون په ځینې ولایتونو کې دا ثابت کړه چې اوس هم خلک خپلواک وو. ستاسو خپل امینه جانې ستاسو خپل جمهوري نظام د اسلامي قانون غواړي. زنه په امچز ما غاوري تاسو کنه امینه جانې زما غا کته سیاو رئیس تاسو خپل د سترګو لیدلې حال څه دی؟ هلته مو څه ولیدل د رای مرکزونو ته چې ورغلې خلکو ته اسانتیاوي برابرې وي کنه وي مالولینو ته اسانتیاوي وي کنه وي له خلکو سره مخابرې وکړې او یې څه درته ویل خلک خوشاله وو خپه وو څه ډول حالات وو؟ دلته هم خلک خوشاله وو او هم خلک خفه وو ځکه چې په ټول بطلان کې تکسلو سوه زره زیاتو کسانو د ټاکنو لپاره وړاندې نوملیکنه کړې وه خو متاسفانه نیمایي خلکو په ټاکنو کې برخه واخیسته. یو سلو اووه اتیا زره کسانو په دې ټاکنو کې د کمیسیون لخوا په خبره باندې په دې ټاکنو کې ګډون کړی وو او خپله رایه یې کارولې وه او په مختلفو دلایلو باندې چې ما د میرمنو سره خبرې وکړې او مرکې مې درلودې مختلف دلایل را وړاندې کړل هغه دا چې په ټوله کې د ټاکنو په ترسره کولو کې دوی بشپړ باوري وو. امنیت لوړې کچې تهدیدونه او د رای ورکوونکو لپاره د طالبانو لپاره خبرداری دا هغه څه وو چې دوی په پراخه کچه باندې خپل رایه یې ونه شوی کارولی او رایه ته عذر شوي نه وو. او مننه ښه او د تاسو یعنې په مرکزونو کې چې ملخص له خوځ سره خبرې وکړې طبعا ښکاري چې هغوی په ټاکنو باندې یا اقلا په دغه پروسې باندې یوه هیله یې ورته وه ځکه خو راغلې وه یو رایې به یې ورکولی. نو ډېر مننه چې راته مو وویل د خپلو سیمو یا د خپلې سیمې حال. اوس یو ویډیو پیغام راخلو له تخاره موږ ته یوه دوست رالېږلی دی. خپل مورد نظر کاندید ته مې رایه استعمال کړه هېڅ کوم مشکل نه لیدل کېده انتخابات په شفافه توګه تر سره کېده. ما لیدل سه چا نوم په ثبت نه و هغه نه سره ورکوله چا سه په بایومتریک کې څوک ثبت وو ثبت نه و هغه هم سره ورکوله. اما د خلکو ګډون خو انتخابات کې ډېر لږ وو اما ډېر انتخابات ډېر په شفافه توګه تر سره شو. بیا هم خلک ډېر ډار شوي وو نن راتله انتخابات مثلا ګوتم پرې کېږي د دې لپاره. نو ډېره مننه له دغه دوست چې خپل نظر یې رالېږلی و. همدغلته نږدې له مزار شریف همایون حکیمي پر ټلیفون راسره استجی توسل دی. حکیمي صاحب تاسې د رایې ورکولو ته ورغلي وایي څه شی پکې هغسې تاسو ته ښکاره شول یا نه شول چې تاسو یې تمه درلوده؟ سلامونه تاسو ته او ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته. هو زه ولاړم رایه مې وکاروله خو د رای ورکولو په بهیر کې او په دې ټاکنو کې چې د شنبې په ورځ موږ تر سره کړې او تېرې موږ د خلکو ګډون ډېر کم و. له بده مرغه د معلولینو لپاره چې زه خپل اسانتیاوې پکې نشته او نوې په دې ټاکنو کې هم خو د خلکو ګډون په ټاکنو کې ډېر زیات کم و. له هغه دوستانو سره چې ما خبرې وکړې په مختلفو مرکزونو او د رای ورکولو په ځایونو کې نو تاسو فکر وکړئ چې په ټولې ورځې کې د ما یو ملګري ویلي چې ما 250 پاڼې تاوزې کړې د رایې ورکولو په خاطر. یعنې په یو محل کې له سهاره تر مازدیګره 250 کسانو رایه ورکړه. نو تر دې حده یا تر دې حده د خلکو د ګډون کچه په ټاکنو کې ټیټه وه په مزار شریف کې او په ډېرو ولسوالیانو کې خلاص ټاکنې شوي دي. ډېره مننه کوروادان حکیمی صاحب له کابل هم جاوید شریفی پر لیکه دی. شریفی صاحب ستاسو ارزونه څه ډول وه؟ بایومیټریک او ځینې نور مسایل یاد شول تاسو څه فکر کوه کله چې هلته وی ډېر په لنډو لسان صفحه خوری تاسو او د تلویزیون ټولو درنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه نیکې هیله احترامات. کوم محل کې چې ما رایه وکاروله هلته د خلکو سفونه ولاړ وو. خلک د یو بدلون په نظر او د یو بدلون دپاره دوی سفونه بسته کړي وو. که څه هم امنیتي ګواښونه ننګونې په کابل ښار کې هم موجودې وې ولې خلک په یو لوی لید سره راغلي وو رایه وکاروله او په ټوله کې کار ودن. نو پروسه درته ښه ښکاره شوه. او بخه چې
او به چې وخت ډیر کم دی کور ودان خبرونه مو هم دلته پای درسیږي تر بلې هغه چې یاره مخشاله او خوندي وسې خوخت او خشمه.